أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. دې ځای کې دا د سورۃ النساء 61 نمبر آیت په دې ځای کې باندې آیاتونو کې الله تعالی د منافقینو احوال بڑاګه کړی دی. یو د هغه خلکو علامات ذکر کړی دي چې کوم منافقان دي. دویم کوم دعوه چې دی په عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ باندې کړی و د قصاص او د قتل دعوه د منافقینو طرف نه د هغه جوابونه دي. او دریم دا خبره ثابتول چې څنګه چې په نورو خبرو کې توحید منل لازمی خبره دغه شان ده کې په حاکمیت کې به هم الله تعالی حاکم مني، یعنی خپل داخلي تمام مسلې به دا الله تعالی په کتاب باندې حل کې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنت باندې کده سی ونشي او قرآن او د حدیث باوجود چې دا موجود دی ردی په موجودګۍ کې سړی به دې باندې مطمئن نه یو په سره بل چاته وړي نو دا د نواقض الایمان مرتکب دی، ایمان دې سره ماتيږي. دا مسائل دي ذکر کیږي. الله تعالی و اذا قيل لهم هر کله چې ویل شدوی ته تعالوا راش الى ما حغست انزل الله جل نازل کړي د قرآن دی و الى الرسول پیغمبر علی السلام ته رأيت المنافقين تبين منافقان خلق چې کوم اصل براینا مسلمانان دي د اسلام د اصلي دین او د اصلي عقیدې قائل خلق نه دي. يسدون عنك سدودا چې بنديږي بستاره طرف نه سدودر بندېدل سره، یعنی دا منافقت علامه ده چې کله الله او رسول طرف ته راوبلې چې د دې په منځ کې فیصله وکړي نو دوی خو ډایرک نشي ویل چې الله او رسول نه منم ځکه چې د اسلام دعوی کوي بیا خلکو ته کافر وایي ته کفر دعوه به کیږي نو دوی بچل ورګ ځان غاړي غاړي ته کوي او نوري باندې هیری رامخ کی د سي باندې رامخ کی چې هغه خپل معنی د دې الله تعالی ته کتاب او د نبی عليه السلام د سنت مخالف لا رأي خو نور پستو الفاظو کی نو دا هم د منافقت ښکار دلیل شو. الله تعالی فكيف اذا اصابتهم مصیبه سرنګ به حال دوی په هغه وخت کې چې ورسېږي دوی ته مصیبت دا دی چې ښکارا باندې د اسلام دعوه کول لو کارونه بل شان تکي دغه منافقت راښکارا شي ځکه منافقت راښکارا شي دوی په سبا نه کوي بیا څه دلایل به جوړي تعویلات پکې. دویم د مصیبت نه هغه مصیبت هم مراد دی چې کوم کې منافقینو نه سړی مړ شو. عمر فاروق رضی الله عنه په تور سره واخ دغه یو مصیبت نو د قطر مصیبت پر راشي یا د دوی غپړ رازونه راښکار شي چې د دوه د دوی لپاره یو مصیبت بما قدمت ايديهم بسبب د هغه چې وړاندې کړي د لاسونو دوی یو دوی پټ مخکې د قرآن مخالفت کړل د حدیث مخالفت کړل نبی عليه السلام مخالفت کړل هغه رازونه راښکار شي د شینو مسلمانان نه دي اس داوی د مسلمانای دي نو الله تعالی د دې تغټین کې به سهالي خو اخره کې بده سکی ثم جاءوك بیا برازي ته پیغمبره يحلفون بالله قسمنا وخرب الله باندې ان اردنا جمن اراده نو کړي الا احسانا وتوفيقا مگر د خیر خوایي او د جوړي راوستلو دا اراده من کړي و. حاصل دا شو چې کله دغه اسلام دشمنی او د مخالفت په وجه باندې دوی پساو شوګیر شي او ثبوتونه گواهی برابر شي یا لکه دغه مصیبت چې په کیسو کو وجل شي نو بیا دې د سکار کوي چې دا غینه بعد خپل صفای بیانولو لپاره راشي او قسمونه خوري چالاکیان کوي چې زموږ مطلب دا نه و چې په نبی عليه السلام په سره باندې اعتراض دی په قران هم اعتراض دی په حدیثو هم اعتراض دی بل مطلب زموږ خیال دا و چې یاره دوانو فریقین منځ کې جوړ راشي صلح وشي د یو بل نه خوشاله او قرآن او حدیث ته وی سره چل بکیږي اب شارټ کټ په سره وکي یو کس ته حق والا شي او دا بل ظالم ته هیڅ شی پر اسوار نشي زموږ خو خدار چې دوه ته سره شي ویل شي او دوه خوشاله پاتې شي نو دغه اراده سره موږ په سره بل چرته ویوړل. الله تعالی اولئک الذین دا هغه کسان دي يعلم الله چې پیژني الله تعالی ما هغه څه په قلوبهم چې بزرونه کړي یعنی دا خلی دا خبر یو شانت کړي د ځل کارونه بل شانت کړي او رزق خبري الله تعالی ته معلومه دي تاسو ته نه دي معلومه فاعرض عنهم نمخ واړه وربینا نور دلایل او باسونه وسره مکه بس الله په جنل للمنافقین دي وعظهم نصيحت ورته وک نصيحت د لپاره دو طریقې دي
یو طریقه دا ده چې دوی ته د الله نه ویره وه، د جهنم نه ویره وه، د قبر د عذاب نه ویره وه چې دا کار مه کوئ. دغه چالاکیانې او خیارتي ستاسو په کار نه راځي، په دې کې فساویږي. او دویمه د نصیحت طریقه دا ده چې دوی ته اخیرنۍ وارننګ ورکړه چې دوی پرې له خو داسې وشوه که دوباره داسې کیسې را څرګند شولې بیا به هم خیر نه وي. تاسو به داسې خیال لکه څنګه چې دغه منافق ووژلی شو کوم چې بشر نوم یې و عمر فاروق رضي الله عنه په توره باندې سر واللی داسې حال به ګورې ستاسو بیا مي نو بلې طریقه باندې د نصیحت وکړه. وقل لهم او وایه دوی ته فی انفسهم باره د نفسونو د دوی کې قولا بلیغا وینا سمه، یعنی بهترین نصیحت ورته وکړه چې کوم د دوی د اخلاقو ټیکولو دپاره یو بهترینه طریقه دی. وما ارسلنا امنګ نه لګلې من رسول هیڅ یو پیغمبر الا ليطاع باذن الله مگر دې د فارم لګلې د تابعداري وشي په حکم د الله تعالی باندې. دا هم د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د فیصله تایید د هغه زیات مضبوطولو لپاره او طریقه ده چې د په حق باندې دي او د مخالفینو دعوی باطل دي. هغه دا چې کوم پیغمبر چې راځي نه دي د پاره راځي چې خلک دغه اطاعت وکړي، دغه خبره واوري. چې کله د پیغمبر اطاعت نه کوي نو دغه اگر که دعوی د مسلمانۍ خو دوی سره به انجام او د دوی سره معامله د کفارو شانت کیږي چې کوم د پیغمبر د تابعداري قائل نه یا مخالف. نو دې کس اگر چې دامه د اسلام کړي و خو د نبی عليه السلام د اطاعت قائل نه ځکه خو اوله حکاب بن اشرف د خواري کول جلاړ شي او چې کله هغه ته لاندړو نو بیا په تیار په سلام باندې اعتراض وکړي چې ماته منظور نه ده او عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خو دا لاړو. دا دلیل دی خبرې وجه د پیغمبر د اطاعت نه خوشاله نو باغې باندې مطمئن نو. ولو انهم شتکدوی اذ بهغه وکز ظلمو ظلم کړو دغه منافقت کړو ان پوسم په خپل ځانون باندې جاءو کا راغلی وتا ته پیغمبره فاستغفر الله او بخنه مختلف د الله نه استغفر راغلی او الله نه بخنه مختلف واستغفر لهم الرسول او بخنه مختلف د دوی د فار پیغمبر علی السلام لوجد الله تواب الرحیم نو مندل به الله تعالی توبه قبلون کې او رحم کوونکی. په دې ځکه کې د منافقینو توبې لپاره یو شرط سیوا شو چې د نبی عليه السلام خواته راغلی او توبه وکړي استغفار یې ویلې. حالانکه د ګناه لپاره د ګناه چې کوم توبې طریقه ده نو عام سړی د لپاره دو شرایط دي، د عالم د لپاره درې شرایط دي، د منافق د لپاره څلور شرایط دي. خو په دغه شرایطو کې د نبی عليه السلام خواته راتګ داخل نو دې ځکه کې نبی عليه السلام خواته راتې به کې هم ویل چې کستا خواته راغلی وي. دا دې د لپاره چې اصل کې دوی د نبی عليه السلام د تیاری په سرینه بعد عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته تریو نو دې اصل کې د نبی عليه السلام په منصب باندې اعتراض کړل، هغه سپکاوی کړی دی. شغته ته دومره راووت په سره ته وکړه د الله پیغمبر دی او ته د الله تعالی په پیغمبر په سره باندې مطمئن نه نو د نبی عليه السلام په دې رسالت باندې په منصب باندې اعتراض کړی دی عملاً. نو د اعتراض سره سم دا د نبی عليه السلام بخنه مختلف وي، خو دا راغله بخنه مختلف وي نو لازمي شرط شو. دې د پاره چې د نبی عليه السلام سپکاوی کړی په فیصله کې نو هغه د پر لازم د خواته ورشي البته بخنه وغواړي. واستغفر لهم الرسول بخنه مختلف دي د پاره پیغمبر علیه السلام نبی علیہ السلام چې کوم زمانہ کې ژوند دی بهشکه چې هغه چا د پاره بخنه غختل نو الله تعالی بخله دي سوګي خو دا راغله او بخنه ولا غختل نو الله تعالی بخله. اوس دا مسله د چیرې نبی علیہ السلام قبر خواته سړی راشي اوس هغه پات شوی د قبر خوا کې بخنه غواړي دا بسنګي دغه بحر محیط او دغه شان د کې مارب القرآن ذکر کړی دي او مستند حوالو سره. د علی رضی الله عنه روایت چې نبی علیہ السلام کله وفات شو بدرې مورز باندې سړی راغی اعرابیونو د باندو دراغله د نبی علیہ السلام دروازې په خوا کې ځان واچو ډېر په تیزه جړل او ویل چې یا الله کوم وخت نبی علیہ السلام ژوند دی او هغه وخت الله تعالی دا حکم کړو چې کسو ته پیغمبر علیہ السلام خوا ته راشي جاءوک فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله تواب الرحیم. سوچ د الله د پیغمبر خوا ته راشي بخنه وغواړي والله پیغمبر مولا بخنه وغواړي نو الله تعالی معاف کوي. نو زه راغلم اگر چې نبی رسول الله پات شوی دی خو زه راغلم بخنه غواړم استغفار یې وایو جړل. علی رضی الله عنه فرمایي چې په دې ټیم کې یو आवाज راغی د قبر نه چې قد غفر لك ته بخنه وشو. د دې نه معلومیږي چې اوس هم که دغه قبر خوا ته څوک لاړ شي د الله تعالی نه خپل بخنه غواړي نو الله تعالی معاف کوي بخنه بوت کیږي. دا د نبی رسول الله د اعزاز الله تعالی ورکړل چې په خوا کې څوک بخنه غواړي الله تعالی معاف کوي. اگر چې الله تعالی د هر چا توبه قبلې دا چا دعا قبلې خو د دعاګانو د استغفار ځینې موقع د سید چې پاره کې خامخا او لازمي قبلېږي او زر قبلېږي نو پاره کې یو دا چې نبی رسول الله راوځي خو دا سړی ورشي بخنه غواړي دورځه کې نشته خانه کعبه باندې ولنه نظر پریوځي دغه ټیم کې دعا قبلېږي تهجد نه بعد قبلېږي د فرض نه وروسته قبلېږي
د نیک عمل نه مرسته قبليږي خو یو ځګینه پکې دغه د دغه تک سو بخنو غواړي بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم هركلت ويلة تعالى